بسم الله الرحمن الرحیم. په دغه ویډیو کې د انډیلز په باره کې غږیږو. زه په 2014 کال کې جنوبی سودان ته تللی وم او هلته مو غوښتل چې خپل دفتر ثبت او رجستر کړو. نو هلته جنوبی سودان په 2011 کال کې آزادي اخیستې وه، لکه تقریبا 4-5 کاله وروسته ډېر زیات انکشافي پروژې مې هلته نوې تطبیق شوې. خو هلته هغه لومړني سوپر مارکیټونه د انډیلز وو او په هوټلو کې انډیل کار کوو، په مختلفو اداراتو کې انډیلز چې وو وظیفې درلودلې. حتی بنګلادیش خلک مې ولیدل چې د موټر شوې کې به یې کار کوو، دندې به یې ترسره کولې. بیا د یوګانډا په باره کې تاسو وایم چې کله چې دادا ایدی امین هلته ولسمشري یا چې دی واک ترلاسه کړ، نو هغه بیا خلکو ته ویل چې ما خوب لیدلی چې د خدای له خوا راته وویل شول چې ته به انډیل له یوګانډا څخه وباسې. زه یو ځلې کینیا ته روان وم، نو په تیاره کې څنګ کې مې دوه یو سړی یو ماشوم ناسو، دوی به خبرې په هغه کولې، په اردو کې به یې کولې. خو دوی چې وو پاسپورټونه د کینیا یې درلودل. نو بیا آخر ما خلکو ورته پوښتنه شو، ما ویل دا څنګه خبرې اردو کوي او پاسپورټونه دې کینیا لري؟ نو دوی نه مې پوښتنه وکړه تاسو کوم ځای. هغه ویل موږ پاکستاني یو، خو په کینیا کې چې دی دغه دی پیدا شوی او همدلته چې دی کاروبار او ژوند کوو اوسېږو. نو دغه خبرې مې دې لپاره وکړلې چې د انډین بنګلادیش پاکستان یو غټ زیات غټ پاپولیشن چې دی هغه په منځني ختیځ کې کا په دندو بوختی، په افریقا کې په دندو بوختی، او بیا چې دی په برتانیې او حتی د امریکا جاب مارکیټ یې نیولی دی. نو ایمون لکه کله چې مونږ خپل خبره کوو، مونږ زیاتره کله چې جاب ګورو، وظیفه ګورو، مونږ خپل ملک ورپسې سرګردانه یو. لکه یو دا ایمون غوندې غریب ملکونه چې دي، دلته چې پرایویټ سیکټر فعال نه وي، حکومتي سیکټر چې دی خپل په خیرات چلیږي، او بیا چې دی اقتصادي ودم چې دی یا ورپکې حکومت چپه شوی وي، یا چې دی ورکې طوفانونه سیلابونه راغلي وي، یا چې دی انفلیشن ورځ تر بلې چې دی هغه کال تر کاله فرق کوي، دلته کوم نوی تولید نه وي، کومه کارخانه نه وي. نو دلته که سړی په دندې پسې ګرځي یا د دندې په باره کې ډېر زیات فکر کوي، نو چانس ډېر زیات کم دی. ښه خبره به دا وي چې مونږ د خپل داخلي ماحول څخه بیروني اکسټرنل محیط ته لاړ شو، هلته په دندې پسې وګرځو. اوس دغه نورې دنیا کې انډین ته ولې ډېر زیات توجه ورکول کېږي، یا انډین ولې په دندو ګمارل کېږي؟ په انډین کې کومې ګڼې دي چې خلک غواړي انډین ونیسي او مقرر کړي؟ یو دا دی چې انډین د کارونو په فالو اپ کې ډېر زیات ښه دي، کارونه ډېر ښه تعقیبوي. لکه کوم کار چې ورته وسپارل شي په هماغه وخت کې ترسره کوي او ښه یې ترسره کوي، یوه خبره ده. دویمه خبره دا ده چې انډینز پاکستانی دوی چې دي، بنګالیان دوی چې دي، ډېر زیات تابعدار دي، اوبیډینټ دي. لکه دغه اوبیډینسي چې دی دې سبب شوی دی چې ځانونه پلار نه ګڼي. لکه چا سره چې کار شروع کړ بیا نو سمه تابعداري کوي، یسر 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 کار چې دی هغه که عمر کې حتی ترې وړوکی هم وي، خو چې لاس لاندې کار کوي نو خپل سخت اوبیډینسي یا تابعداري ښیي. دریمه خبره دا ده چې پنکچوال دي. پنکچوال تاسو اوس دا مه وایئ چې زه هندوستان ته تللی وم هلته ما انډین ولیدل پنکچوال نه و. صحیح دی، په هندوستان کې یا په بنګلادیش کې یا په پاکستان کې به پنکچوال نه وي، خو کله چې دی په دریم ملک کې کار کوي، چا یې د خپل پلارنی ملک نه دی هلته دندې لپاره تللی وي، نو بیا یې دوی پنکچوالټي کچه چې دی هغه ډېره زیاته اوچاته دی. پنکچوال دا دی چې خپل وخت دندو ته حاضرېږي، خپل وخت چې دی خپل کار ترسره کوي، خپل وخت باندې چې دی خپل راپور تسلیموي. بل داسې دی چې په ټیټه تنخوا باندې کار کوي. او شپږمه خبره دا ده چې دوی ریسپیکټفل دي، لکه درناوی ډېر زیات احترام او درناوی چې دی خپل همکارانو ته کوي، خپل مینیجر ته کوي، خپل باس ته کوي. بل دا دی چې ډو اکسترا څه معنی؟ لکه که چېرته ته ورته یو څه کار اضافه له خپل وخت نه اضافه ورکړي، یا چې دی د خپل هغه ټیوار نه یو څه اضافه کار وکړي، نه وایي. لکه هغه مړ سپی چې لاس کې ورکړي که شوي ځان سره. بل ډریسنګ خبره ده. ډریسنګ داسې دی چې دوی کله چې دنده ترسره کوي هغه ډریس کوډ ډېر ښه فالو کوي. بیا داسې نه دی چې یا په خپل وطني جامو کې، کله چې دوی وطني جامو کې راځي هغه به د جمعې ورځ وي چې عبادت لپاره راځي، یا به دوی کوم خاص مراسم وي، یا به چې وي
د یک شنبه ورځ رخصتي وي، دوی خپل ډریس کوډ نه تعقیبوي، نو په ټولو ورځو کې خپل ډریس کوډ تعقیبوي. بل چې په اړیکو جوړولو کې ډیر زیات خدي علاقه دوی څنګه اړیکو جوړولو کې، یو که اوس تاسو دوبۍ ته راشئ، دوبۍ ته تاسو د عربانو د یو هیواد په سترګه نه شئ کتلی، هلته تاسو فکر کوئ چې دا یا عصري هندوستان دی، یا عصري پاکستان دی، یا عصري بنګله دېش دی. او دوی ریلیشنشپ داسې دی چې یو هندو چې چیرته مقرر شي، یو انډین چې چیرته مقرر شي، بیا یې چې دی هغه خپل کلي نه ټول راوستلی وي. لکه اوس تاسو په دوبۍ کې چې دی زیاتره تاسو ګورئ کیرالا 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 کیرالا، کله کله زه ورسره ټوک کوم چې کیرالا کې هم څوک پاتې شوي دي که ټول دلته راغلي یې. بله خبره دا ده چې هغه ټایملی اونیسټي چې دی فالو کوي. ټایملی اونیسټي څنګه؟ وخت په لیدلو چې دی خپل هغه خپل اعتماد نه خرابوي، خپل اعتماد نه خرابوي، خپل موقف چې دی موقف لپاره هم چې دی خپل اعتماد نه خرابوي، د خپل آینده او د خپل ماشومانو لپاره هم چې دی خپل اعتماد نه خرابوي. نو ډېر ډېر کم پیښیږي چې دوی دی مثلا یو یو ناجایز کار ته په ادارې کې لاس واچوي. بل داسې دی چې بی اجازه کار نه کوي، هر کار چې ترسره کوي یو ډالر هم چې د دفتر مصرفوي خپل مینیجر نه اپروول اخلي، هغه نه پوښتنه کوي، هغه نه اجازه غواړي. ایمو غوندې نه دي چې لکه غټ مصرف وکړي بیا موږ وایو ولا $50 چې شدي، $10 چې او $1 چې شدي، نه نه دا خبره ورکې نشته دی. بل داسې دی چې خپل حدود پیژني، په خپل هغه حدودو کې کار کوي، خپل د ټیور نه چې دی پخې نه وباسي. پخې داسې دی چې که مینیجر وي په خپل هغه مینیجري ساحه کې کار کوي، بیا په نور باندې بډ نه کوي. که چېرته آفیسر وي په خپل آفیسر، داسې نه دی چې د بل همکار په کارونو کې مداخله وکړي، یا هغه ته ځنه شیان دیکھتې کې د خپل کار سره کار وي. او بل داسې دی چې پیسو ته په ټیټه سترګه نه ګوري. دا ډېره ښکلی هغه دی ځانګړتیا ده چې انډین چې دی پیسو ته په ټیټه، که یو روپۍ وي، که دوه روپۍ وي، که درې روپۍ وي، هغه کار چې کوي. یا سهار چې دوی راځي خپلې دندې ته، نو هغه دعاګانې لولي، یو قسم آشرواد دی هغه لکه هغه ترسره کوي. مازدیګر چې ځي، یعنی هغه خپل کار ته په سپکه نه ګوري، هغه که وړوکی کار وي او که غټ کار وي. نو تاسو که انډین سره کار کړی وي یا بنګالیانو سره کار کړی وي، نو کومې ځانګړتیاوې تاسو ورکې موندلې دي او څنګه خلک مو پیدا کړی دي، هغه راته کمنټ کې ولیکئ. ډېر زیات مننه.